تیری ماتا الحمدللہ پتی خبر میں فخر دے سکول زما سکول دے کالج زما سکول کالج دے یونیورسٹی زما دا خمونگا دارو چلتا تربیت پکار دے التا اخلاق والا پکار دی اگر معاشرے والا خلق پکار دی چگہ معاشرے کی کہتے یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن کہ دسیمی لرے و نجدینہ ملمن رغلی ساسو خدمت کے صدر اسلام تو فاوران دیکھوم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ننتاسو الحمدللہ ددی مدرسہ انوار القرآن بائی پاس روڈ ہنگو سالانہ تقریب کی شرکت کڑے زستاسو مخیطا یو 5 منٹ کے مختصر یو سو گزارشات وڑان دیکھو نن الحمدللہ دی مدرسہ انوار القرآن قاری لقمان حکیم صاحب اور ددی ملگرو آغا کردار تاسو کو خودلو آغا زیچی ویرانو آغا زیچی شاڑو آغا زیچی علتا کی سوک تموز کولو والا نو آزان اور کولو والا نو اکمت اور کولو والا نو الحمدللہ 3-4 سال محنت کے تخپل دملگرو سر یو قافلہ تیارا کا قاریان رالو نن الحمدللہ دی مدرسینا تاسو تا حفظان پکارو دی مدرسے حفظان درکو تاسو غختلہ چی ناظرے باندے قرآن ختم اولا لهم تملاوشی شپاڑس کسانی درتا درکو تا دا صرف دا دے کال کردگی دا مخ کے کال ہم الحمدللہ تاسو حفظان در کری ناظر اخوانی در کری قیدے والا در کری دی بیا تاسو دی مسجد کے اوکتلو دلتا منگتا ضرورت تا دے خبر ہو چی دلتا بقیدہ یو خطابت ہوئی دا مسجومی برس باندے خلقو تا پیغام ملوی گی الحمدللہ خطیب ملاو شو چلتا کہ دلتا دا جمعی مود شروع شو خلق بقیدہ دلتا نا استفادہ کئی الحمدللہ سوم الحمدللہ ماتا فخر دے پدے خبر باندے مونگا دا غفتلہ چی دا یو مدرسہ جوڑشی یو جمع مسجد جوڑشی دلتا حفظان قاریان تیرے گی الحمدللہ آغا مشن تحریک روان دوا دے مونگ اکبرو کم اعتماد پر کری سے باندے کرو آغا اعتماد برقرار دے مولانا محمد یوسف سے دے رہنمائی کی اگی سرپرستی کی دا قافلہ روان دوا دا انشاءاللہ سما انشاءاللہ زمان دا مشومان دا بچی دا چه کم سے تزی التبا مدرسہ تیری دا چه کم سے تزی التبا دا قرآن تحریک چلی دا چه کم سے تزی التبا الحمدللہ مبلغ پیدا کی کم سے کی ضرورت رالو مجاہد پہ تیری کم سے کی کم شخصیت معاشرے تا ضرورت ہو اغا پہ تیری ماتا الحمدللہ پتی خبرہ میں دے فخر دے سکول زمان سکول دے کالج زمان سکول کالج دے یونیورسٹی زمان دا خمونگا دارو چلتا تربیت پکار دے التا اخلاق والا پکار دی اغا معاشرے والا خلق پکار دی چگہ معاشرے کی کردار ادا کی اغا مدرسے اور کری دی نن الحمدللہ دابو مدرسے نا چکل ددی فراغت ہوشی اخلاق و ضرورتی دابو دا غید برا تحریک چلی التا بدا امن ضرورتی تحریک پہ دے چلی امان ضرورت ہوئی تحریک پہ دے چلی در ضرورت ہوئی تحریک پہ دے چلی قرآن در ضرورتی دے بے چلی داب انشاءاللہ مخت مزل کی داب علم حسلی داب معاشرے و علم جوڑی گی اور دا کفلہ دا تحریک دا مشن دے بمبر و محراب نروان دے دے سٹیج نروان دے انشاءاللہ سوما انشاءاللہ نونگ اللہ ذات نا امید دے دا حفظان دا قاریان دا پنظرے مندے قرآن ختم والا دا کفرہ بے انشاءاللہ قیمت سبا پر روان دواوی انشاءاللہ وی با انشاءاللہ وی با انشاءاللہ وی با انشاءاللہ دلتا زمون ملگری 44 سال عمر دے پنظرے مندے قرآن ختم کو تاسو لگ راشے چھ دا ملگری تاسو گولی جزاکم اللہ سنم دے جی راسا شیر زمان بھائی زتاسو تا دا خود الغوارم ما الحمدللہ سم الحمدللہ مدرسی دا کردار کرے 30 سالو سرویخ کالا 44 سال عمر دے دسے عمر کے قرآن پنا زرے بندے ختمول دا یقیناً دا قرآن معجزے کی دل و دلیل دے زتاسو تا دا دیتا وسطت سر پیغام در کول غوارم تاسو کے چکم و مشران و پنا زرے بندے قرآن ندے ختم کرے تا دا پرانن مقام عبرت تے دینا عبرت حاصل کا پنا زرے بندے قرآن شروع کا پنا زرے بندے دا قرآن ختم کرے دے پل دا مسجد مولا اور کم خطیب تے امام دے اغیر سر رکھینا اغینا پا نظرے بندے قرآن ختمی ہونا پاس اغینا ترجمہ شروع کا تفسیر شروع کا پل بچے مدرسہ کی داخل کا یوں تبلیغی ملگری بندی چاہے اتراز ہو کو وہ اتا شل کلا تبلیغ کرے تا سفر دا ملاو شوا عالم نشوے حافظ نشوے قاری نشوے تو نظرے دا قرآن ندے ویلے اغیر تبلیغی ملگری ہوتا جواب برکو ما 25 سال تبلیغ کرے دے ٹھیک تے 25 سال کے زا عالم نشوم ٹھیک تے ما قرآن ندی یاد کرے ٹھیک تے زا حافظ نشوم ٹھیک تے ما پا نظرے
ناظره باندې قران بنی ویلې خزما پنځه بچی دي د الله فضل سره هغه قران یاد کو هغه حافظان جوړ شو بیا ما مدرسه کې داخل کو هغه عالمان جوړ شو 25 سال کې خپل باندې حافظ عالم جوړ نشو خدای الحمدلله د عالمانو حافظانو پلار جوړ شم دې مدرسې دا کردار ادا کړی دی تاسو کې چې کم اوس پر هغه کسان دي بچي مدرسه کې نه داخل کړي د مسجد کې به د خبره عزم کې چې زه ان شاء الله خپل بچي مدرسه کې داخله بچي به نوي ورته مدرسه کې داخل کا ورته نوي خو مدرسه کې داخل کا کتا څوک نوي بیا معاشره کې یو یتیم مشهور وګوره هغه اوچت کا مدرسه کې داخل کا هغه نه عالم حافظ جوړ کا هغه سبب د دین پتنګ وي هغه د ختم نبوت دفاع کوي هغه د صاحب احترام د پر چنګيږي هغه د مسجد او د مدرسه چوکیدار کوي هغه تبلیغ مهنت کوي هغه میدان جهاد کې جهاد کوي هغه د قوم د پر امن پیغام ګرځيږي هغه د ملک امن اور اشتی پیغام ګرځيږي هغه معاشره کې خوش اخلاقی اخلاق حسنه دعوت چلوي تاسو پر ذخیره ګرځيږي دنیا کې هم آخرت کې هم تاسو کې هر مل کرے بد عزم کوي ان شاء الله ثم ان شاء الله زه خپل بچي مدرسه کې داخلوم ان شاء الله داخلوم ان شاء الله خپل بچي مدرسې ته ورکوم ان شاء الله مدرسې باندې به مال خرچوم ان شاء الله تبلیغي جماعت موږ نه مطالبه وکي تبلیغي جماعت سره به تشکیل کوم ان شاء الله دا قاری لقمان سے موږ نه څه قسمه قرباني غوړي ته مدرسې د پره قرباني به ورکوم ان شاء الله د خپل محلي مسجد به ابدوم ان شاء الله مدرسې به ابدوم ان شاء الله ابدوم ان شاء الله قرباني ته به تیریږو ان شاء الله چاچا اعظم دې لاس اوچت کې اور نارې جواب راکې تیریږو ان شاء الله تیریږو ان شاء الله تیریږو ان شاء الله جزاکم الله احسن الجزاء تاسو د اعظم د الله په خپل دربار کې قبول کی زه د دې مدرسې مختصر کارگزاري تاسو مخې ته کې خودل غواړم دې مدرسې کې الحمدلله او کله سنا چلیږي هغه کې 3 کله سنا د حفظ دي 2 کله سنا د ناظری دي اور 2 کله سنا د قیدی دي الحمدلله اور دې کال سالور مشومانو حفظ کړي الحمدلله زما خي طرف تناسي تاسو لګ لاس اوچت کې چې د ملګری مو ریکارډ کې راولي حافظان لاس اوچت کې جزاکم الله دې سالور وړو مشومانو قران دلته الحمدلله د مدرسه انوار القرآن کې یاد کړي دي او شپارس مشومانو په ناظری باندې قران ختم کړي دا مشومان لګ لاس اوچت کې میډیا ول ملګری دا ریکارډ کې راولي الحمدلله دې مشومانو په ناظری باندې د مسجد کې قران ختم کړي دي اور دې مدرسه کې دی وخت کې 200 طلبه الحمدلله سبق وایي ساسه ذمہ داری ده دا چې ما سمخه ته کې خودلو دې ده بارا چې مونږه مدرسه کې دا وایو چې محتمم پوښا قری سے پوښا اور زمون ډی پی او سے آصف بہادر سے پوښا نه دا مدرسه دا مسجد زما هم دي او ستا هم دي ته بدن دې خدمت کې زه هم دې خدمت کوم ما خو زندگی وقف کړی زه خو دې میدان ته وروتلم الحمدلله هر مدرسه زما مدرسه هر مسجد زما مسجد هر طالب علم زما بچي هر اکابر دا زما اکابر دي زه الحمدلله عزت هم کوم اور غي باندې هر قسم قرباني ته هم تیار یم خو ستا دې میدان کې څه کړی دي نن بد الله کور کې ناسه د دې خبره به عزم کوي ان شاء الله چې زبد دا مدرسه انوار القرآن کا دې سره ستاسو نسبت دی د دې مدرسې پهرادار او چوکیدار جوړ شه دې چې کم ضرورت یې غي په څه به منډه درړوي دغه ضرورت په پوره کوي کاغه د طلباو ضرورت خپل بچي به داخله کاغه د مال ضرورت خپل تنخانه 100 200 300 500 روپے لري کا هغه دې مدرسې کې ورکوا دې کې ظاهر خبره چې او کله سونه دي او اساتذه اکرام دي دغه تنخواه ده اندغه رنګ د مدرسې ضرورت دي د کله د قران شریف ضرورت وي کله د قیدو ضرورت وي کله د تپانو ضرورت وي دا ټول ضرورت په ان شاء الله موږ پوره کوو د پر عام باد چاندې په روډونو باندې نه کوو بلکې دا ضرورت په ان شاء الله موږ پوره کوو دا به څوک پوره کوي ان شاء الله هر یو سړی دا وایي چې دا ضرورت به زه پوره کوم ان شاء الله څوک به پوره کوي څوک به پوره کوي ځان طرف ته د صرف سینې باندې لاس کېدو چې دا به زه پوره کوم څوک به پوره کوي تاسو چې دا کم بچي سکول کې داخل کړي دي فیس زور کوم کتی ورکې تاسو په خپل ورکې کنه د چې څنګه د سکول فیس ورکول تاسو مداري غنلي دا بچي سکول ته رسول تاسو مداري خپل غنلي دا غرنګ ودا عزم کوي ان شاء الله ثم ان شاء الله دا هر مدرسه هر مسجد دا زمادي اور دې پر هر قسم قرباني ته بومګه تیریګو ان شاء الله تیریګو ان شاء الله تیریګو ان شاء الله تیریګو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله والسلام دشان دصدا کشم طالب جانا دشان
सदकशम तालिब जाना बोल जहान दे नजरान नशम तालिब जाना चे कुरान अजीम शान दे पकी ज़िक्रो चे कुरान अजीम शान दे पकी ज़िक्रो आफरीन दे पसी नशम तालिब जाना आफरीन दे पसी नशम तालिब जाना माशाअल्लाह जज़ाकुमुल्लाह व अहसनुल कलाम।